ये लोग कहते हैं चौधरी से राजन चौधरी से राजन बखैर रहा लेकिन ये लोग तो ले रहे हैं क्या ले बस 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 नहीं बस संग जो दे खैर बांदी शुक्र बांदी अल्हम्दुलिल्लाह तो सही खैर बांदी खैर देखा ना शुक्र बस कर सके पंग और ऊपर ऊपर तस्वीर कौन हुआ सी ओ ना तस्वीर ना हो पास यकीन है क्या सके बस देख हाँ संग चल दिनों खैर बांदी यार तकुद ना दाव को मैं शिद्दत पे खबर तो संग रहा यार के पे खबर बांदी लग डॉक्टर बांदी چه خرد کوچی بلار دی او دسی کو چه بوزم دی تو ای چرتا چرت چو زربانی سی کبان یا کباب یا دسی چاول اوه نا نا وی سی که یار داکتر باندی دیر غٹ دمکی باندی رک کردی نا سوی که داکتر باندی وی که بازاری چولے باندی بازاری کڑائی باندی بازاری کباب وابا که بازاری هر سبانی باندی نا سوی یار دب تو خراب کرے مکمل مکمل ہاں دیکھو زد سبزی کو خورے گا نا او اے سبزی کہ کور والا سبزی باندے کہ فروٹ کہ نیچرل خوراک باندے جا سبزی ہو فروٹ سر بھی خیر گور ہو اور سارو تو دی آواز تو مسلم چرتا ہے اگر بار جو پچھ پیلے ہوئے اس میں لگ شپیلے مو خوئے دو سپای یار بس تے یار وائرس سپای بس زورت آواز کو تو تا آواز کا حال ہے را السلام علیکم چودری سے سلام باندے سلام تو بے وار بے پاس بے پاس سکینا سیل چودری سے سکینا تو بے وار سویرا سنگی بے وار کتا نہ کر کا نہ کاٹ کی بات کر سی یار پولیس تر ان کو موس دوڑ پی دی سب مشر ہو رہے کینے کا بازار سبزی برابر پورا کام مڑا څنګه نشمتلې د لشل روپې زابي در خبره ولا درځي زما مو شاګرد دا وا دا و فرق نه نه بس کې چپ شپ کنه بس کې بس کا تی پرې دا تا ته زې مې شل روپې مانس یا د موبایل کې بزر موبایل کې بزر شي بس کا کنه خبره نه پوي کې څه خبره کوم نه ها دیوارې ځان جوړ کړې مړه بس کمکل له خو ورش شابه سردار اورا او بس دا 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 سې کنه درځي تا ته ماسو ویته به راوړي په دې پی ته وی آو شل به باندې شل نه 21 واره دا والا او د سکار بو کې چې کیلو ټماټر کیلو پیاز کیلو بینډي او فروټ فروټ راو درځي فروټ کې کباب راوړو جنگیر جنگ
ګنټه باندې ګاډي زی بیا زمیا را روان دي زوی می دی ګلې دی وخت لس منټه کی بدا د اوس پراشي روان ټینشن ما لها کې تو عام باندې لیټ شي کې بیا مسله باندې که تو عام باندې لیټ شي ته به قیام وکې بیا ها سلام لګې پېښه تا یې کار زار شوې ہر یو قسم سبزی ملاوی ٹماٹر پیاز لوگان چکن ہر سے ملاوی اور خود کوالٹی والے شی او دانا خراب پڑے اور پکی کرپشن ہم نہ کی رسید پتی خبا کے گا پرو دی ہاں اور خبا ٹیم بتالا سامان راز اور بلا خبر ہے تو مزید دادا جی ہر اور اس پکی نرخ نامہ اپ ڈیٹ کی گی زبردست سڑے بتا رہا بس اسی نام نرخو ولی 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 نشی دا وقتی منگ دم رخو بل کول خو وقتی بدی ویلی ویرا تکنا دا جی ما سوزل موبیل رویستو ہوتا سو نا پرے خوادم وہ دیوالم پکی اوس بلې کیږي زما د سی اولاد ده زه کو خو ما وی چې الله تعالی دې مار دې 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 په ځین چرته چرګی را کړی وي یا چرته میخ را کړی وي نو زه بتول خوشاله په خو مس کلیګا زما تا به زر زر اډر کو کنه چودري صاحب هم راوړل اډر تا باندې لګ لیډ شو خو بس یې کینو بس یار ډیر مهربان یار کلیات تا براشه چا کر باندې ان شاء الله راځو که خیر یار کی گاڑی باندې لیډ کیبو ته شتا ور سو راځي زه چې راځو شو دې زه سره ځم مکه ځم بس جدي نه کې باندې رخصت باندې کا بس رخصت دې ځم ہاں